أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آيات نمبر يوصل ويش ليقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم. دا آيات لسابق سر ربط لري مخي الله تعالى اويل سداغ دي ملايكو راتلل او دي ملايكو نازل دل دا دي لپار دا سدا يو خوش خبري سل پار دي مؤمنانو ولتطمئن قلوبكم او دا دي لپار دا سي تاسي زرون پا دي باني مطمئن سي. نور حقيقي نصرت او حقيقي مدد دا دي الله تعالى لجانب ندا اغا الله تعالى سي اغا غالب دا او اغا صاحب دي حكمت دا اس الله تعالى دي وجه بيانه سي الله تعالى ولدي خبلو بندگانو دي مؤمنو پرهزگارانو دي صابرانو مدد كي دي نصرت كي وإذا دي لپار ليقطع طرفا من الذين كفروا ترسو الله تعالى غز كي قطع كي طرفا يو جماعت ترسو الله تعالى هلاك كي يو جماعت طرف تمانا دي يو جماعت يو تولغي ترسو الله تعالى تباكي حلاكي يو جماعت كي اغا كسانو سيغي كافران شوي او يكبتهم يا اغوي زليل كي كبتا يكبتو كبتا تمانا دي زليل ولو سر او يا الله تعالى زليل كي فينقلبو خائبين بيا بدي رجوع كي خبلو كورونا خبلو زاينو تا انقلب ينقلبو انقلاب رجوع كول دي برجوع كخبلو كورنو زايونة خائبين ذليلين نامرادا خائبين دا جامع دي خائب دا خائب سيغا دي اسم فاعل دا لخاب يخاب خيبة نامرادي توالي خائب نامراد الله تلاوي دي خبلو بندگانو مدد كوي نصرت كوي ولي ليقطع ترسو الله تلا هلاك كي تباكي طرفا يو جماعت دي آغا كسانو سيغي كافران شوي دي او يكبتهم يا دوی ذلیل کی فینقلبوا نو بیا بدی رجوع کی خپلو کورونو خپلو ځایونو ته خائبین نامراد الله تعالی نصرت پرهیزګارا او متقیارا می کنه تا ان کے الله حالات بکنه یک جماعت از آنان کے آنان کافر شدن او یکبتهم یا می کافرار ذلیل بکنه فینقلبوا بازیا رجوع بکنن به خانه های خود یا بازگشت بکنن خائبین در حالی که ذلیل هستند. لیس لک من الامر شیئون دی دی آیت شأن نزول سبب نزول و دی که دری قصه ذکر شوی دی دی پا سبب نزول شأن نزول ایو قصه دسی ذکر شوی کلسی دی احد پا غزات مشرکینو عمرو بن قمیعه نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم پا مخ پا تیگو مشتش دی نبی صلی اللہ علیه وسلم مخ زخمی شو بیا روسته خپل مخ وینځل وینې له مخ نه پاکولې نبی علیه الصلاة والسلام له خولې نه دا خبر ووتله کیف یفلح قوم خضبوا وجه نبیهم بالدم وهو يدعوهم الى الاسلام وای دا خلک به څنګه کامیابیږي د خپل نبی مخ یې په وینو ورنګین کو او نبی دی اسلام ته دعوت کوي دا به هم کامیابی د نبی علیه الصلاة والسلام د خبرې مقصد دا اوس یعنی دا خلک به ټول هلاکیږي تباه کیږي الله تعالی دا آیت نازل کړو لیس لک من الامر شیئ تا ته نشته د خبرو د اموراتو نه هیڅ خبر یعنی تا ته دا خبر نه ده سپارل شوي به تو یې سخن تفویض نشوده چې ته دا فیصله وکړې چې دا خلک به څنګه کامیابیږي د دې خلکو کامیابي نہ کامیابی دا دی اللہ تعالی فیصلہ دا امر دا دی تا فیصلہ و امر کو دی که دخیل نہ دا تو دا خبری مکس دا بسنگ کامیابی دا غو خلکو تب اللہ ہدایتو کی
دغه دی احد دی غزا مشر نو دی مشرکان او مشر ابو سفیان دا بیا مسلمان سو دی بیا ایمان راو په یو غزا کې وستر ګړند شو دی اسلام په لار کې دی موت په غزا کې دی یرموک په غزا کې بل استر ګړند شو لوی مجاهد سو او دلته دی دتر قومندلان دی مشرکین او لخوا او یا نفر صحابه کرام شهیدان دا بنوای چې دته وڅنګ الله هدایت کوي دا خبرې مکوا ليس لك من الامر شيء تا ته نشته د دې کومې خبرې تصرف تفویض برې تو اختیار کدام سخنی نیست که یاره چطور الله هدایت میکنه شاید هدایت بکنه. دویم سبب نزول داسې ذکر کړی چې په دې غزوه کې د نبی علیه الصلوة والسلام تره شهید سو دا احد کې حمزه کافرانو له هغې سره ډېر غلط چلند وکړو هغه یې مسله کړو. مسله دې ته وایي چې یو څوک مړ کې بیا یې پوزه غوږ سترګې دا ځینې پرې کړي. په اسلام کې دا حرام ده دا به له مړي سره نه کوې چې څومره لوی کافري د اسلام دشمن ته خالي د وژلو حق پې لرې بس خلاص یو ډزې کشکه چې مړ شو نور دا حق هم نه پې لري چې لمر کې خطا کړي سپیانو کارغانو ګیدړانو کې خطا کړي بلکې راوړې به یو ځای به پټیې په خاورو کې د انساني کرامت عزت بې ساتي انسان خو ده کم. په اسلام کې دا نشته چې مړی راواخلی غوږونه ځینې پرې کړي پوزې ځینې پرې کړي یا یې وسوځوې یا یې سپکاوی وکړي دا بالکل ناروا ده. دا د مشرکانو طریقه ده کافرانو د ظالمانو له پخوا نه دا د دوی طریقه ده. نن سبا هم ظالمان له بعضې شهیدانو سره همداسې چل کوي دا د ظالمانو طریقه ده کافرو. نو نبی علیه الصلاة والسلام چې خپل تره ولیدل چې د هغو پوزه غوږ پرې شوي دي ینې را ایستل شوي ګېډې څیرې شوي نبی علیه الصلاة والسلام قسم یاد کړو چې زه به اویا کسان د تا په بدله کې مسله کوم اویا کسان به کافران زه همدغسې کوم. الله تعالی دا آیت نازل کړو دا څه کوې زه به اویا مسله کوم دا فیصلې خو تا ته نه دي درکړی شوي دغه مسلې تا ته نه دي درکړی شوي چې ته به دا قسمونه کوې ته به د الله د حکم انتظار کوې چې الله څه وایي. لیس لک من الامر شیء نشته تا ته د امر د فیصلو د مسله کولو چې زه به اویا کافران مسله کوم دا فیصله تا ته نشته دې اختیار تا ته نشته دا اختیار له الله سره ده. دا درېیم سبب دویم درېیم یې داسې ذکر کړی چې نبی علیه الصلاة والسلام په دغې غزوه کې چې کله مسلمانانو ته لوی تاوان ورسېدو بعضې مشرکانو ته بددعاوې وکړې اللهم لعن ابا سفیان اللهم لعن صفوان ابن امیه د بعضې کافرانو نومان یې واخیستو لعنتې پرې وویل. الله تعالی دا آیتونه نازل کړو دا څه کوي تا ته د دې خبرو تفویض نشته چې په دې لعنت وکړه په دې لعنت وکړه هغه لعنت د الله خپل کار دی کوي په چا کوي که نه کوي. ته دعوت کوه تبلیغ کوه جهادونه کوه په چا لعنتونه مه وایه. لیس لک من الامر نشته تا لره من الامر د تصرف نه د خبرو نه شیء یو شیء تا ته د الله د عوامرو نه هیڅ تصرف نه ده درکړی شوی ته اختیار نه لري د الله په فیصلو کې. او یتوب علیهم او یتوب دا په چا باندې عطف ده دا له چا سره ربط لري په دې کې دوه توجیهګانې راغلي یو دا وایي دا عطف ده په یکبتهم باندې نو داسې بسې الله تعالی د مؤمنانو مدد وکړو نصرت وکړو لیقطع طرفا من الذین کفروا تر څو الله تعالی هلاک کتابا کې یو جماعت دي هغه کسانو چې هغوی کافران شوي دي او یکبتهم او یا ذلیل کی او یتوب علیهم یا الله رجوع دی رحمت کی په دی باندې او یعذبهم یا الله عذاب ورکړي. دا ټول په مخ کې باندې عطف ده او دا ټول به تعلق ونیسنه لنصرت الهی سره. الله ولی دی متقیانو او دی صابرانو نصرت کوي دی دې لپاره یې نصرت کوي چې په دې نصرت څو خبرې حاصل سي څلور په څلورو کې یوه خبره اول خبر ليقطع طرفا من الذين كفروا كافرانو کې او جماعت تبا کی دویم او یکبتهم یا دې ذلیل کی دریم او یتوب علیهم یا الله رجوع رحمت کی پدوی او يعذبهم یا الله دې عذاب ورکی په نصرت الهی دا څلور خبرې موجودې. ليس لك من الامر شيء دا په منځ کې جمله معترضه سو دا ليس لك من الامر شيء دا لسباق لحق سره تعلق نه لري دا جمله معترضه ده دا یو توجیه. دویمه توجیه د سره سی او یتوب علیهم ليس لك من الامر شيء سره تعلق لري دا او په معنا دی حتا اند
یا پمانا دی الان دا لکه تزویل او پمانا دی الان را دی لکه تاب شابه نی قرزی پاغی پسیه تعطینی دینی او الزمنک او تعطینی دینی زبتا پسیه ما او تعطینی دینی یا خوبه می حق را کبی دا او دلتا پمانا دی الان دا زبتا پسیه ما لالزمنک زبتا پسیه ما او الى ان تعطيني حقي ترغيس دي ما حق راكي سما قرض دي راكو بيا بزا فتاب سيكي غمنا دلتم دا او بمانا دي الى ان دا نو بيا بمانا دسي اي نبي عليه الصلاة والسلام تا تهيت تفويز نشتا دا تهيت اختيار نلري ليس لك من الامر شيئون تا تهيت تفويز اختيار نشتا دا بخبرو ترهغي پوري سياخو الله دي كافران بان رجود رحمت فكي مسلمانان سي یا الله تعالی کافرانو باندې عذاب نازل کی عذاب ورکی بیا تا ته اختیار ستا کدی مسلمانان سو بیا دې تا تر امر لاندې سو بیا امرونه ته کوا او کله دې ته عذاب ورکول بیا تا ته امر ستا ورسه په دې جهاد وکړه الله دې ته عذاب ورکی لدغه دغه فیصله وړاندې چې الله نه دې توبه فیصله په دې کړی نه دې عذاب لګی نه مخکې تا ته تفویض نشته نو معنا به دسې لیس لک من الامر شیء نشتا تالرا لدی الهی فیصلو نشای اون یو شایی تا تدا اختیار نشتا او پمانا دی الان تردی پوری یتوب علیهم سی اللہ تعالی رجود رحمت نی کلی پو دی کافرانو کالا پو دی کافرانو رجود رحمت وقر دی با مسلمانان شی بیا با دی تاب صحابه کرام شی بیا با تالرا خبر تفویز وی بیا تو پا دی امرو نکوه او يعذبهم يا الله دې ته عذاب نه ور کړې ک الله دې ته فیصله دې عذاب وکړه بیا هم تا ته تفویض شته بیا ور څه په دې باندې جګړه وکړه دې هلاک تباہ کړه ځکه الله به فیصله دې عذاب کړی وي فانهم ظالمون یقینا دې ظالمان دي ولله دا الله تعالی دې مخکې خبري تاکید کوي یا رسول الله تا ته ولي فیصله نشته ده ليس لك من الامر شيء تا ته تفویض نشته ده ته به خپلې خوښې نه چلی یا الله داسې وکړه یا الله داسې وکړه ته به دا نه وایې زه به اویا کافران مسله کوم ته به دا نه وایې چې دا خلک څنګه هدایت کېږي دا به تکه الله هدایت کوي که نه که هغه دې الله کړه تا ته ولې تفویض نشته ځکه په دې ځمکه کې به امر د هغو چا چلیږي چې هغه د ځمکو د اسمانونو مالک ده هغه مالک څوک ده هغه الله ده نو امر به هم د الله وي فیصلې به هم د الله وي تب خالد الہی فیصلی انتظار باسی تب خپل ایتم نو ایس زا یا کس مسلکوم کیو کس دا خبری بنا کی تب انتظار باسی سی اللہ چ فیصلہ کی ک اللہ ویل سی یوم ما مسلکوا بل یوم نہ مسلکای پوینہ شولا دا غت بی بی دا سید امزر تانو سینه یورتی رکڑ دیو یہ نتیگری راو ایست اغه بیا راغ ل ایمان راو اغه بیا مسلمان اسول هند نومه ده هند ایمان راور اسلام راور نبی علیہ السلام ایمان اسلام قبول کئ سم نه دی ورته وی وحشی ابن حرب کوم سدا حمزه رو تنوی شهید کړه دیم ایمان راور نبی علیہ السلام سم نه دی ورته وی په مخ باندې د سپردا چول وی نبی علیہ السلام مجلس ته راغی و یا رسول الله که یو کافر توبه وکي ایمان قبلیږي وای ولی نه قبلیږي وای نه سډیر لوی کافری وای سټومره لوی کافری وای که وحشی ابن حرب وای که غیم توبه قبلی پرده ایلی مخی لیری کرا وای یا رسول الله ما ایمان را وڑا نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم رتلا بلکل ایمان دی قبول ده صرف دوم را کوا مجلس که ما تا مخا مخمه کینا زکر ما ستر دی سپتا ولگی اخپل تر برا تا پویاد شی نو اصی نسی پتا تا می پزروی که چه شیران سی بغضو کینا نو لما نا مجلس که یو خواتا کینا دوم را خبری ورتا وکر او دی دتری شهید کرده و نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم تا دیر محبوب بود حمزر تانو نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم رضاعی ورورم و تریم و او رضاعی ورورم و دیو مور پی خوللی وی دی سوائبا رضی اللہ تعالی عنہ اغا ایمان لانو را وره نو مطلب دی که دستی تا تا دا تصرف نستا دا دی فیصلو سی دا تا با هدایت کی کبا نکی دا دی اللہ کار دا ولی وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ لردی اغا چسی پا اسمانونو کی دی او اغا چسی پا زمک کی دی نو سی هر چلی اللہ دی فیصلم دی اللہ دا تو با خالی انتظار دی فیصلو کئی یغفر لمن یشا اللہ ما فی کوی چا تسی خوکسی نو تو دا سی موایا اے رسول اللہ سی دی خلکو تا با چنگ ہدایت کی دی خپل
نبی مخ پوینو ورنگین کو دیتا با چنگ ہدایت کی کدیش ہم دو گوتا اللہ ہدایت تو کی ادورتا وشو یغفر لمن یشا اللہ مغفرت کے وچارتا سیخو کسی ویعذبو اللہ تعالی عذاب ورکمی من اغچاتا یشاو سیدی اللہ تعالی خو کسی واللہ غفور الرحیم اللہ تعالی بکن کئی رحیم مہربان دی تر امدی جی پوری بستا دیدی حیاتون مو گلتا اس درس و عبرت دادا سی مو گلتا اس باید پخپلو عملونو کلو غلو کی دی اللہ تعالی دی امر تابیدار سو ار چرت سیو کپو کور کی دا کپو کلی کی دا کپو جماعت کی دا کمحالک کی دا کچرت مشنانو کشرانو لزان فیسلی مکوی سی زبا واللہی دسی کون پا ترگینیو پا رقابتو پا مقابلیو پا زد پا دیبانی فیسلی مکوی پا ار خبر کی دی اللہ دی فیسلی انتظار کوی داس بنای سی زده سیوائم نوزو خیولاک پریگدم ابازی دیر غلط خبرو کی دا امو گتا سی پختان کل خل ناکل تو سی ارتو وای مثال یو دی چا ذکر وکر سی آغاو سی توبه کلی و سی اصلاح کر دیوائی نا سی اللہی بخیم زیوالاک و بکم دسی خبری کلی دا سی خبری بیخی مکوی دا دیر دی جہالت و دی ناپوی خبر پا ار مسئله کی دی اللہ تعالی دی فیصلی انتظار باسی کل دی دو خبرو سر دی دو کسانو پس خبر کلانجائی تو غواړی دا دواړه سره جوړ کړې نو دی وته کېنیسي واله که ته ور سره جوړ سه ګوره دا که څومره ګناهګار ده بس الله تعالی به درته معافي وکړي دا وکړي دا وکړي دی په دې چې کې وایي سي الله یې معاف کړم زه یې والا که معاف کړم داسې خبرې بعضې وختونو کې کوي واله که ور سره جوړ سه دا دشمني ښه نه ده دا بدبیني نه والا سي ما ته خو سي نبي علیه الصلات وسلام را ژوندی شي راته ووایم که زه جوړ شم بعضې داسې خبرې کوي دا مه کوئ مگو تاسی اللہ پیدا کلیو دا زمکو اسمانون دی اللہ دی فیصلہ بم دی اللہ دی پا ہر مسئلے کی دی اللہ دی فیصلی انتظار باسی مگو تاسی ایت شئیم نہیں اس کا اللہ امرو کسی دا پلانای دی مرشی بس بیا با مہین زیڑی تلی با پراتوی ایت شئیم نہیں دو ورزی با چرت خلق را باندی وجاڑی وجاڑی بیا با شئیم نہیں مگو دسی کمزور مخلوق شو وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ لرا آبت سدی سا آغا پا زمکو اسمانون کی اللہ چا تمافی کمی چا تا عذاب ورکی نو تو با دسی نوائی سی زخو والا کدا پریدم زبا والا دسی وکم زبا والا دسی وکم دا دی لوی خبری دی دا دی اللہ نخو کی گی پا ار مسئلے کی مو باید اللہ تعالی دی فیصلی انتظارو کی بلکل سی والا خبر و غٹ خبر و بل توارا زا دی اللہ قرآن دی نبی علیہ السلام حدیث سنت تکی نسی آغا چا فیصلہ کی بس زا آغا منم که زب تاوان کیوں که بگٹ کیوں زی منم دا غا دی نیکانو بندگانو خاصت نبی علیہ السلام هم دسی وکلو گورا دی با احد لغزان او روستا دی یو کافرم نده مسلح کرده پوز غوگی نده جنو پری کرده او دا غا کسان دا دی احد دی غزا دی دا لولو کافران سی مسلمانان سو دی طولو ایمان قبول سو ایود تیم پو غو بند جزا و سزان دو کرده زکا اللہ ارتویلی و سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین یا اللہ دے قرآن کریم درس تدریس قبول منظور قبول منظور کے آمین اس سے زیادہ تو نقصان شو تے مو تم معافی وکرے آمین یا اللہ تا دے آیات نو دی احادیث و متبع مو کرزے آمین یا اللہ دا بعض مسائل فیصلو کم لذت لبد بینیو لا رقابت لبے جایا تکبر و غرور نہ وساتے یا اللہ دنیا و آخرت سعادت و نصیب کے آمین یا اللہ دنیا کو اعمال و ہدایت و نصیب کے آمین یا اللہ چوک سے تار دین خدمت کوی ہر چوک وی ہر چیر توی یا اللہ تی حافظ ناصر مصدر آمین یا رب العالمین دیتا دی بندگی و دیتا توفیق و نصیب آمین یا اللہ دی رحمت او دی خیر بارانون و کرد آمین یا اللہ وطنون وچ دی اواغانی وچ دی بوٹی ارس وچ دی یا اللہ تی خیر و دی رحمت بارانون و کرد آمین یا رب مریضان و دی اسلام تا تدل تی کبکورن کی اسپتامن کی و تی صحت عدیت نصیب تی آمین و صلی اللہ تعالی اللہ